کړي سوک ملنګ دې پسحرا دا خدای دا سمرا عجبا دې قزا دا سوک کړي سوک ملنګ دې پسحرا دا خدای نن د بادشاہي چې سبا شي خیر غواړي بیا ګدا دا سبا چاکړي سوک ملنګ دې پسحرا. بسم الله الرحمن الرحیم. د غرغخ تلویزیون د نهیلو زړونو خپرونه ډیرو خوږو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوخه خوشاله يم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوم. هیله من يم چې در دې د مبا تاسو رو او د صحت کلیبه مو په تنوی دوستانو دغه خبرونه چې تاسو ته د تلویزیون د غرغخ نخبريږي په دیږي کې واقعا اغه مظلوم خلک اغه درددلی خلک اغه به واسه به کسه خلک چې هیڅ د خدای نه بغیر بل اسرار نه لري خدای نه بغیر بل څه امید نه لري دا څه خلک سره موږ د خبرونه هم جوړو. دا چې رجا هم تیر شو اخترونه هم تیر شو ګرمای شپې ورځې هم روان دي نن ورځې ما هم دغه ورور بیا هم د موږ د غرغخ تلویزیون دفتر تر وخت دی د ګربز د سیمې دی تو سی وینه غریب بیچاره چې په یوب خانه هم معیوب دی او پستر به هم نبینا دی سن نویني وړه خلخونه هم سفسیدو وړه مشمون سفسیدی د ګاټو د ګټلو لپاره هم څوک نه لري نو دا چې بدای باندې څومره ستونزې تیریږي څومره مشکلات سره دای مخامخ دی هغه به د دننه وورو ورونو دغه خپرونه چې تاسو کومک په همکارۍ باندې چلیږي دا کې موږ ته دولت موږ ته پیسې نه ورکوي نه کوم وسیسات موږ سره په دې برخه کې کومک کی دا خپرونه تنها د تاسو په کومک باندې د خبرونه تنها د توسې په زکوت او صدقه او باندې د خبرونه چلیږي نن ورځ مهم دغه ورور وخت دی د سره هم خبرې کو چې د ژوند سره کې تیریږي د کوم ستونزو مشکلات سره د مخ مخ دی هغه به دنه ورو ایسب سره ماشه تاسو ته فون سره سرګې ژوند زندگی د سرګې تیریږي ما خو ژوند لا تراوی نه اخوري د غریبې د بکسیدو کله بل بچی خلخونه تر پکونه نه زمونه سره چې د وطن کا سفر خونه لارو دا نه خو کا خدای اله او دین راښته اله او بشته سول کنه تا بل شته سول وکنه تا بوتا سو واحد از منا چې زامر زکوتا نه درګه چې صاحب پرې راش مرسي دلو هغه پرې زکوتا ما ورکوا چخلا کی خوش آل خواگ مسکا دا سبا چاکڑی سوک ملنگ دی پسحرا دا خدای دا سمرا لغاز لگر دی کی چند دیتا کی سولینا دا کی والا دا اندر خرشتا دا اسم بدایس وقت مزاکوتی تاول از غنم وچ دم را خونو غاری بوندی چیم بیر ندر درسی نو واس درسی چی سر وی کی پتان که مدانا لغاز کلگولو دی در در خرشتا زغات متره زمونه نشه داس مړش تمن خاص په کشته چې شپڅش کته زراعت یا زراعي لا کی زکوت وځي او بدا کی سپرا نو مسرانه په درڅه مته زر کار نه ولې تمه تر زیاد نه بلوس د بشیرا انسان زر په خود رفا او شت په وکه یا ورنجیر به مړ پیسې نه نه شاش کول راو اختار و دانی تمیت شان د کړي بل دا لا اسنه جان بغا د زم زرا کا کته شو کوي د کا شوی کا بعد وغان ایدا تر شار زار تر شوار ته شو ځان مخته بیا لایو څنګه دا نه لامین حال کې وکړ غانا مې وخصل بل کې مې سره څنګه نمرستا نه کومه اعلی حال کار سره وکړ چې لکه تاسو وکړا چې دا بل نه مسلمان سره خدای په کار باندې مې رابون کړو چې کوم سره څنګه مرسته کوم امداد کومه کنه کې دا نو دولت کې محسوسې دي دا محسوسې کومه کنه کې مرسته سره کې حق یابدار راکې په دا چې ویښه چې وسطا نه نو مرسته سره نه کومه ښه واخر ته ورکې چې وسطا یې منګرتیاوي په ځانګړي یو حق سره مرسته سره کومه کې مې سره څنګه کومه کې کاین په دار راکا تل پنځه جلور شوای دره غلا یو چې نشته اس خاطر دی او اسه محترم ګربز ولسوالین غلای ګربز دنول شهید کلینا
څومره وخت کېږي چې ته په دفخانې په سترګو نه مایوب شوی؟ دا نه کولا مې پېره شوې چې ماین والی یم، نن په سترګې بلسه دپشه شوی یم. بس وړه خلخونه دې څومره ده؟ وتکه څون خلخونار څه پسي دو د ګاټو د ګټرو دپاره بل څه کم لرې او که خالي ته وي تو ګرځې؟ بس یو خدای لار یو زه لارې بل نه وړکې بچی سره نه خو څوم نه لرم نه ګاټو بچی څه کلان ده؟ دا نه ده نه لس کلان ده ځان کې لای نه دا خو د کور بور هم نه ده. بالکل خو نه کور بور نه ده چې چاته ویر شي چې دا قرضه نه وړه قرضه څوم نه درکوي. ما دا کوڅه ما دې درګه قرضه والا که څوک سره کې د کندور دا ور شای نه سره کې چې کلی بولتا ور ودار نه سره کې چې بل لاس یو یور دسمه ګټه ور ودار نه سره کې چې پرې نه خو ته خدای ته صبر کې خدای نه وړه خدای دی لاو کې نه راو چاته لاو چاته سولو کې. نو دا خروج د پوره سترګي کوي کله کې خلک مکم مړی کوم د سترګي چې خپل راي کس په قرض او خپل سر کم کوي. نه سې چې بعد کله کې خو وځي په لاس کې کلر لاند نه وځي په ټلا مینا هو دا نه سول ویچان دمره قرض اوی سول ویچان او کې نه سم زکوتر کې مرسته کومه کار سره او کې باسه کله شا کله بل چار کم خو دمره سره په کرور نه وځي کې سره په کرور وي دغه خطرګه و کې ژوند ز خپل بلوس به کې بسترګې چې کور برزنه ښکړنه غاټه ورته کښتانه هنر سره په لار بندر وسته لاله تاسو صبر کړی دا شکر په دا لاله شکر الحمدلله بنا په دا ماته دا دا کوم کور کې چې وسېګه زیر خپل دی زیر خپل الحمدلله زیر خپل دی سم په نره غونډون کله کور نه څه بل راي کله کې الحمدلله دا چې کړه فرښتا کله شتا دا شتا خو دا چې مرسته کومه څوک دی نه دا کوڅه دا یا نن دې ته خو نزن د 015 کلم بده چې وته خو نه دی ملا شریف شاه چې نن درته مو ته راکړی چې تاسو د کلی کې خبرې دي دا دا خو ته درو خلای په صدقه یا په زکوته یا لا په نمبر سره کومه نه چا زکوتر کولای شي پر نه چا کولای دي تم سره کومه کار سره کړی بغیر د تونه چې ته د نیور دوار کومه کار سره کړی ته ډډ ډا مننه د خلق نه مننه کی مش دا مې سره د خلق سره په داسه وخت دی مرسته دی کومه کې ځای دې ته می ډېر ډېر دا وګون کوي سره ته ست ډېر دا وګنګي چې بل څه وخت نه مشته صدر په درو شي ته ست نه مشه ورغښت مشته مرسته څوک واس بیا وسره کړی ورونه دغه ورور چې تاسو وینئ چې هم په پخا باندې ما یوب دی هم په سترګو باندې ما یوب دی او ستر بچای و نو کولو لاس کولو دی نو دا ډېر سخت خبره ده چې نک نفره فامیل هم در سپسیوي او هیڅ مدرک ته هیڅ دی پوره نه لري د دې غرور د هغې کلیول نه مهم هیله دادو ای ګوندون نه مهم هیله دادو چې دا بیچاره او مستحق چې مایوب دی تو سی باید زکوته کې تو سی باید په صدقه کې اې د سره کوماکو کې د سره همکاري وکي ورونه نور هم ډیر داسې غره باو مساکین هم شته چې هغه هم د تو سی مرستو ته منتظر دي اې تو سی مرستو ته هغه هم اړتیا او محتاجی لري ورونه په هر برخه کې چې تاسو موږ سره کومه کوي په هم دې شمیره باندې تاسو موږ ته څنګه وایي ان شاء الله تاسو کومه کوي تاسو مرسته بو دا سم ظلم خلکو ته ان شاء الله موږ خپل واخ باندې رسو ورره دغه پیسې ته د کوټه باندې ونی سه چې 3000 افغانۍ کې 2000 کلدوري دي او 2000 افغانۍ دي مننه مازدار د کوټه ونی سه او خلاصونه ته چې سره دغه کومه کړای دی دغه کومه کړای خدای د جنې ورکه خدای د نه قابل خدای د بدلې په سولې په زړه ورکی خدای ته د مرزي نه وڅ خدای د خلک په ځونی په ملک برکت چې سره ته سره د خدای شو کې تاسو خدای په ملک په سړی کې برکت چې په ځونی کې د خدای برکت وچی مننه ژوندای دی ټول اوریدون کنه هم مننه کوم د دې خبرونه د کیمرې په برخه کې هم د شفیله یوسف زینه او د دې په برخه کې د محمد نواز خان مهران صاحب نه هم مننه کوم تقریبا د خبرونه مو چې موږ تاسو په درنه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه پر امپلو یو بخون کې سپارو واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.